ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रानो कतुनको सरफराज दुरानी जी ताउस ता मिनट सलामुना। ग्रानो कतुनको दे वक्त इज्जत तहसील अकोड़ा के दलता मौजूद हैं और रहमान वेलफेयर फाउंडेशन जिन दलते यो प्रोग्राम हो कदरमन मूंग दे स्टूडेंट्स रब खबर को और नन जमुन चकम टॉपिक ते हेल्थ एजुकेशन पर हवाला बांधे च हेल्थ एजुकेशन जी चाहते वही मूंग स्टूडेंट्स रब खबर को कदरी पर हवाला बांधे अगई सो हुई यार इंशाल्लाह دا خو یو ډیر ښه سټپ دی زمونږ چې کوم ملګري دي ډیر ټایم نه په دې فیلډ کې دي خو چې کې یو سوچ راوستی دی او نن دا سوچ چې کوم دی نو باقاعدګۍ یو کار روان شو په دې باندې نو انشاءالله دا شی به مونږ ډیر مخکې رسو یا کم ډاکټر میډیکل فیلډ ریلیټډ چې کم خلک دي ډیفرنٹ کیټس یا سم وي څومره میډیسنز وغیره هم وي موږ سره د مخکې نه ریډي پراته وي موږ د هر قسم ډیزاسټر دپاره اني ټایم ریډي وي خدا نخواسته एकदम دلته کې اوبه راشي یا زلزله راشي یا هر څه زمونږ چې کوم ټیم وي چې څنګه زمونږ نن اوپننګ وشو زمونږ ټیم ریډي دی ځکه د فیر فاونډیشن سی او صاحب دی دا د هغې یو ویژن و دا د هغې یو زړه کې یو دا خبره وه چې یاره زه د پښتو دپاره د انسانیت دپاره د هیومینټي دپاره څه کار وکړم نو زمونږ هم هغه سره په دې خبره باندې متفق وو چې دا خو د انسانیت یو کار خیر تاسو ډیره مننه چې تاسو زموږ د اورګنایزیشن ته رالی تاسو هیلث ایجوکیشن باندې خبرې وکړئ بالکل موږ کمیونټي کې داسې خلک دي چې هغه رورل ایریا کې پاتې کیږي او د هیلث نه چې دی ډیر مطلب متاثر دي هیلث ایجوکیشن ورته نه ملاویږي نو زموږ د کم چې نننی د پروګرام مقصد عمده کوو چې مطلب داسې رورل ایریا ته چې موږ هیلث ایجوکیټ کو او موږ د خپل تعلیم ورسو السلام علیکم پهلا اور زه چې د ایجوکیشن باره کې به دا خبرو کوم چې نن سبا داسې هغه دی چې لکه موږ ته ایجوکیشن کول پکار دی نو او بالکل داسې ځای نشته چې لکه هغې ته ایجوکیشن پهلا اجازت نشته دی نه پرېږدي او داسې نور داسې چې لکه هغې د مالی حالات داسې چې هغې ایجوکیشن شکریہ زما چې کوم دی رحمان ویلفیر کې زموږ ډاکټر سید صاحب مالا ایز ا سپوک پرسن چې کوم دی یو پوسټ راکړی دی نو انشاءالله کوشش وکړو چې د هغې په امید باندې پوره شو اور بل دا دی چې رحمان ویلفیر چې کوم دی نو زموږ ډاکټر سید صاحب چې کوم دی نو دې نه پهله هم چې کوم دی فری میډیکل کیمپس کړي دي ډېر خدمت زه ستاسو ډېره شکریه ادا کوم چې ستاسو د ټیم ډېره شکریه ادا کوم چې تاسو موږ له دلته د خبرو کولو موقع راکړه زه ایز ا پریزیډنټ ډاکټر صاحب ډېره شکریه ادا کوم چې مطلب زه د دې پریزیډنټشپ قابل وګڼلم ایز ا جنرال سیکرټري رحمان ویلفیر فاونډیشن زما د دې کیمرې توسط ټولو عوامو ته ټولو لیدونکو ته ستاسو د چینل لیدونکو ته ټولو ته دا اپیل دی دا خواست دی چې تاسو په هر پلیټ فارم وي په هر طریقه وي په هر ریزن وي تاسو کوشش وکړئ چې زموږ د ځورېدلي عوام ته خدمت وکړئ ځان کې د خدمت جذبه پیدا کړئ دا پروګرام وشو د دې په حواله باندې به تاسو څه وایي بسم الله الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین فرسٹ اف آل خو درانی صاحب زه ستاسو ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو موږ له کوریج راکو په یو شارټ میسج باندې راغلی سیکنډلی نننی چې زمونږ کم میټینګ و د دې ایجنډا خو بیسیکلی دا انټرو میټینګ و مطلب دا دی زمونږ د رحمان ویلفیر فاونډیشن انټروډکشن میټینګ و په دې کې صرف ایگزیکټیو باډي و مطلب هغه ممبرز کم چې بانی ممبرز نو زمونږ نننی میټینګ وشو انټروډکشن وشو انشاءالله نیکسټ سټریټجي موږ دا پلان کړی دی چې نننی زمونږ کم میټینګ وشو باقاعده د دې به نوټیفیکیشن کیږي باقاعده د دې به ډاکټر صاحب د دې منشور سو جی زبردست سرفراز durani صاحب تاسو ډېر ښکلی سوال وکړو زمونږ رحمان ویلفیر فاونډیشن چونکې یو چیریټي بیس ویلفیر فاونډیشن دی نان پروفیټیبل نان گورنمنٹ اور نان تھینک یو